د طالبانو او هند نږدې کېدل پاکستان ته د خطر زنګ. ولې کابل او نوې ډیلي خپلې ستراتیژیکې او امنیتي ګټې نږدې کوي؟ طالبان څنګه پر پاکستان خپل باور له لاسه ورکړی او هند څه غواړي؟ جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان هغه دوه مخی او د افغانانو دښمن هیواد دی چې خپله خو نه غواړي چې افغانستان آباد او پرمختللی وي، همدارنګه نه غواړي چې نورو هیوادونه هم افغانانو سره نږدې اړیکې ولري او مرستې وکړي. د هند د ویک خپرونې په دوبۍ کې د هند د باندنیو چارو وزیر او د طالبانو د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر امیر خان متقي وروستیو خبرو اترو ته په کتو د هند او د طالبانو تر کنټرول لاندې افغانستان اړیکو ته کتنه کړې. کابل او نوې ډهلي د بهرنیو چارو وزارتونو ترمنځ په دوبۍ کې روغبړ د دې نښه ده چې په سیمه کې د دوی امنیتي او ستراتیژیکي ګټې یو بل ته نږدې کیږي. لومړی دلیل د امنیت او د ترهګرۍ ضد هڅو لپاره د همکارۍ اړتیا ده. د امنیتي چارواکو په وینا اوس مهال د افغانستان او پاکستان اړیکې ترنګلې دي. د طالبانو حکومت پر پاکستان تور پورې کوي چې د داعش خراسان ډلې ملاتړ کوي او پاکستان بیا د طالبانو حکومت د ټي ټي پي په ملاتړ تورنوي او دې مسلې د دواړو ګاونډي هیوادونو اړیکې نورې هم پیچلې کړي دي. په ورته وخت کې اسلام آباد په وروستیو کلونو کې په پاکستان کې د افغان کډوالو شړلو ته زور ورکړی او دلیل امنیتي او اقتصادي ستونزې بللې دي. د پاکستان دا اقدام چې ګمان کېږي د طالبانو پر حکومت د فشار راوستلو لپاره ترسره کېږي په کابل کې د پاکستان د بدنیتۍ نښه بلل شوې ده. تر دې دمه طالبانو داسې کوم ګام پورته کړی نه دی چې پاکستان یا هند ته ستونزه پیدا کړي، خو د هند پر لور یې تمایل دواړو اړخونو ته دا پیغام ورکوي چې متقابلې ګټې په پام کې ونیسي. په ځانګړي ډول سیمه ییز او اقتصادي شرکتونه د دې شراکت یوه مهمه برخه د ایران د چابهار بندر فعالول دي ترڅو سوداګري پیاوړې شي. هند دا بندر د دې لپاره جوړوي چې افغانستان د پاکستان د کراچۍ او ګوادر بندرونو له احتیاجه خلاص کړي. د کابل او نوې ډیلي ترمنځ د اړیکو ښه کېدا کوم ناڅاپي پرمختګ نه دی، بلکې له کله چې طالبانو په کابل کې واک ترلاسه کړی هند د طالبانو له حکومت سره غیر رسمي خبرې پیل کړې دي. که څه هم نوې ډیلي د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو د هند دریځ بې طرفه او له قضاوت څخه ډډه کوونکی پاتې شوی دی. د امنیتي سرچینو په وینا د طالبانو حکومت د دې نه مداخلې سیاست ستاینه کړې او د یو بل د منلو درک یې رامنځته کړی دی. دا د یادولو وړ ده چې هند په افغانستان کې پر خپلو ګټو د پام وړ پانګونه نه ده کړې او هلته حضور ته ډیره د بشري مرستو د پروژو له لارې و. خو د هند امنیتي او ستراتیژیکو ګټو تحقیق د دې لپاره مهم دی چې د پاکستان نفوذ مقابله وکړي. امنیتي چارواکي ټینګار کوي چې هند له پخوانیو تجربو لکه د آی سی 814 الوتکې له تښتونې څخه د طالبانو د واک په لومړۍ دوره کې کندهار ته د هندي الوتکې د تښتولو قضیه زده کړې ده او اوس په دې پوهیږي چې له ګاونډي هیوادونو سره د اړیکو ساتل اړین دي او ترڅو چې روښانه او د باور وړ دلایل نه وي د دې اړیکو مخالفت باید ونه کړي. په دې لړ کې نوې ډیلي د خپل ملي امنیت د ګټو په خوندي کولو تمرکز کوي په داسې وخت کې چې په سیمه کې د جیوپولیټیک بدلونونه روان دي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.